الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف الشهر أو كما قال. درود شريف وي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزتمندو، دا میاش د رمضان میاش روانه ده او دا ډیره بابرکته میاش ده. الله رب العزت په دې میاش کې د ډیرو انسانانو بخنه کوي او په اخیره عشره کې الله رب العزت د جهنم نه ډیرو خلکو خلاصي کوي. دې میاش کې آسماني چې څومره کتابونه دی الله تعالی نازل کړي دي او بیا هم په دې میاش کې قرآن مجید هم الله تعالی کمپلیټ او مکمل ګرځولې دی. دا میاش ډیره د برکتونو میاش ده او بیا په دې میاشتو کې یو شپه ده چې هغې ته لیلة القدر وایي. فرمایي چې چا په لیلة القدر په شپه باندې عبادت وکړو نو الله رب العزت د زرو میاشتو د عبادت نم ورته زیات ثواب ورکوي. او دا شپه د رمضان المبارک په اخیره عشره کې په طاق شپو کې راځي. مطلب هغه شپه چې د هغې جوړه نه معلومیږي، لکه 21مه، 23مه، 25مه، 28مه او داسې 29مه شپه. هر هغه شپه چې د هغې دویمه جوړه نه ملاویږي، یعنی طاق شپې وي، نو په طاقو شپو کې د دې نازلېدل واضح شوي دي. اوس قرآن کې الله تعالی د لیلة القدر د شپې باره کې فرمایي. اول تفوس کوي وما ادراک ما لیلة القدر، آیا تاسو ته پته لګي چې دا لیلة القدر شپه څه شی دی؟ جواب کې ولا بیا راځي لیلة القدر خیر من الف الشهر. لیلة القدر یعنی شپه د لیلة القدر خیر من الف الشهر، بهتره ده د زرو میاشتو نه. اسانه ترجمه کې راته ویم بېشکه چې لیلة القدر په شپه باندې کوم انسان عبادت وکړي هغه د زرو میاشتو نه زیات، یعنی په زر میاشته کې یو انسان څومره عبادت کوي نو په دې یو شپه عبادت باندې الله تعالی هغه تر هغې نه سوا ثواب ورکوي. لیلة القدر ځینې فضیلتونه او د دې میاشتې خصوص دعاګانې ورته په دې بیان کې وایم. د دې شپې لوی فضیلت همغه دی چې په دې صورت کې بیان شوی دی چې د دې عبادت د زرو میاشتو یعنی 83 کالو او 4 میاشتو د عبادت نه زیات غوره دی. بیا یې د غوره کېدو څه حد هم نه دی ټاکلی، یعنی مطلب دا د دې څه حد او پیمانه نشته چې په دومره باندې غوره دی. الله تعالی د خپل چې څومره اخلاص سره انسان عبادت کړی وي د هغې مطابق هغې ته ثواب ورکړی کېږي. نه دا ټاکلی دی چې دا 10 چنده دی یا 1000 چنده دی یا 100 چنده دی. بس الله رب العزت فرمایلی دی چې د زرو میاشتو نه د عبادت نم زیات ثواب الله رب العزت په دې شپه باندې انسان ته ورکوي. هغه انسان ته کوم انسان چې په دې لیلة القدر په شپه باندې عبادت وکړي. ابو هریره رضی الله تعالی عنہ پر روایت د نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې کوم انسان په لیلة القدر په شپه عبادت ته ودرېدو، د نیت د عبادت ودرېدو، نو په دې سره د هغه ټول ګناهونه الله تعالی معاف کړل. او د ابن عباس نه روایت دی چې نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې جبرائیل او هغه سره چې څومره فرشتې دي نو د لیلة القدر په شپه راکوزیږي او داسې هیڅ یو نارینه او زنانه نشته چې هغه ته سلام نه وایي. مطلب هر مومن مسلمان ته سلام ویل کېږي، خو بغیر د 2 کسانو نه
یو عادتن شرابي چې د چا بدن د شرابو څښلو سره اموخته وي نو هغه انسان باندې دا سلام نه کیږي. او دویم چې د خنزیر غوښه خوري. الله رب العزت دې مونږ او تاسو لري دواړه ګناهونو نه وساتي. الحمدلله مو مسلمانان یو، د خنزیر غوښه په مونږ حرام ده. د یو ګناه نه هوزم چې خلاص یو، ځکه چې مونږ او تاسو کې به هیڅ څوک داسې نه وي چې هغه به د خنزیر غوښه خوري. او دویم عادتاً شرابي، نو دې باره کې مې راتابل ورځ مسایلو کې بیان کړی دي چې الله رب العزت رمضان الکریم یعنی رمضان شریف کې دا سلور کسان نه بخي. هغه کې یو عادتاً شرابي مو هغه مسله به تاسو ته یاد وي او ته مې کړی ده چې عادتاً شرابي الله رب العزت پر رمضان المبارک کې د هغه مغفرت نه کوي. او دویم خصوصي انعام نم الله تعالی محروم اوساته چې فرشتي په د باندې د فرشتو سلام په د باندې نه نازلېږي. حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها د نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم نه تاسو وکړو چې زه شب قدر بیا وینم نو څه دوا وکم. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل دا دعا کوه چې هغه معنی را اے الله ته ډیر معاف کوونکی او معافي ورکول خوخه زما خطاګانې معاف کړه. دا د ليله القدر بارکه یو څو خبرې الله تعالی دې په دې ګډو وړو خبرو باندې مونږ او تاسو له عمل کولو توفیق را نصیب کړي او الله دې په پوهه او سمج نصیب کړي. بیګاله دې باید مونږ او تاسو عبادت ته ودرېږو او خد زړه د اخلاص عبادت وکړو، په خپل ګناهونو باندې توبه استغفار شو چې الله تعالی راته مغفرت نصیب کړي. یو خبره ته بل کوم وی د ټولو نه بد نصیبه انسان هغه دی چې د ليله القدر د شپې د عبادت نه محروم شي. نو الله تعالی دې مونږ او تاسو لپاره کې د عبادت کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.